دا یو روس سوال کړی دی چې چاره ته په واتس اپ باندې دا حدیث را لېږلی. اوس واتس اپونو کې هم ډېر حدیثونه چلېږي. ما ته اوس ته وی کوي چې دا کړی دی چې دا نیټ راوتی دی نو ورسره جاهي ښه ډېرې شوي. تا ته په واتس اپ کې حدیث را ولېږي یا مسله په دې دي معاف کوم نو وایي که په الله د ایمان یې مخکې بیا نشر کړي یو په غریب باندې مره پرپی را شي وایي که اوس یې نه نشر کوم بیا خو بې ایمانه شو. بس څه وایي؟ وایي شیطان به دې منه کوي. ما یو پیر یو چا سره مسله نشر کړې او ذکر وي دا ذکر چې دومره وایي داسې کېږي او شیطان به دې منع کوي. ما اوس دا څومره غلطه خبره دې لیکلې ده چې شیطان به دې منع کوي د دې د نشر کولو نه. نه، ما الله منع کوي د دې د نشر کولو، ما پیغمبر منع کوي د دې د نشر کولو، ما دین منع کوي د دې د نشر کولو. ستا دا مسله غلطه ده. یو دی مسله غلطه ده او بل دی بیا په سړي باندې لازم کړی ده. یو وخت هغه شیخ احمد په مدینه کې پیدا شوی خیرو هغه وایي چې وایي زما خوب ولیدو او پیغمبر مې ولیدو او پیغمبر وایي چې امت ټول تباه دی او ټول جهنم ته روان دی. دا ډېره مشهوره کیسه وه او دا د کوم وخت نه چلې ده. شیخ ابن باز رحمه الله نه چاته پوسه کوي شیخ داسې یو خوب چلیږي او شیخ احمد او دا شیخ احمد معلوم نه دی څوک دی. صرف دا دی شیخ احمد مدینہ کے رہنے والے دا مدینہ ٹکے ہم زمان پخل کو بس سمدی سے ہوئے لگی جب بھئی چی دا مدینہ ہی دے دیو بس خبر آگا تمشو او بے شیخ او بے احمد اگو یہ خوب لی دے رہے نو دا شیخ ابن باز رحم اللہ نے چاہتا پوسکو پہ دا خری وقت کی ہوئی شیخ دا دی مسئلی بارے کی او بار بار تی شیخ دا فتحو کے ماغو اگو یہ زوڑی کہو مجھے دا قصہ زاورم چی شیخ احمد دے مدینہ کی ماغو خوب لی دے رہے یہ دا کب وقت لوگی دا قصہ چلی اپانی او پھر چاہ دلتا جمعہ تم روڑی گئی زیر انا نو تم دی جمعہ تر روانم دی گوٹ کرا سلیو کس ملاو شو ماتا ہوئی چی یہ رو ملی سے ہوئی کہ دا پانی نشری شو ماتا روڑی دو چی موکت ہوئی شیخ احمد مدینہ کی دا خوب بھی لیتا موتی مائی زخو دا تصیب دوم روڑی مجر اپانی دیوی سا ہوا پس دا حکومت ہوئی دی او دا جی نشر کولی کرنی دی سی تی رسی چی بیا با دی خیر نی بڈاری کروان شو زکی چی دا بس دا دین نی ریگی چی دا کار یعنی حرام دے اللہ نخوا خیب پیغمبر نی خود دین نی ریگی چی تو رسو ہے حکومت او زکی زمانگا والد سیب دی اللہ بخی اللہ یا آگا قبر دا جنت باگ چکی آگا ازو سر او ما اوڑی که او ما منگ عمری لیتری او دا آگا سر دا گوی اوبل مرگر ہے نوسی او کس دی کابین دا سی پشار روان دی او داگا خلقی چی اکثر دی درگاون و دربارون و سر دیتی آلت احترامن پشار روزی نو زمانگا والد سی بطوی وی دا کار دی ناروا دی او غکی اللہ دا صفت چلو چی کلم ام ناروا کار ولی دو کار چا بکو ناغتا بیوی چی کار دی ناروا دی او اللہ دی تی دا قبول کی ناغتا بی کار دی ناروا دی دا طریق استا سی ندا اپی لسر اگو گونه گرو بیام روان بسی اگر ملگره چو سرو اگر توی خانجیوی مالی تری کرازی دا پا دین پوی یا بس هوره گئی وی که پولس وونی وی نو دیسی زیت دی اولی چی نور بدبانی مولی او داریک سره سیده شو بدی سنارو بس وی دوی پا دین پوی گی چی دا ناروادی پا دین پوی گی چی دا بیدعت دی دیس وقت وی که حکومت وونی وی نو بیاد لکار پا آی سری رو پاڑی را اولی ما توی چی داری شیخ احمد خوب ده ما دا کافر خوب ده شیخ احمد زوری که خس کم ده مالی دلو شیخ ابن باز وی زوری کم ده خوب ما بری دلی شیخ احمد خوب شیخ احمد سوک ده اثبت دلی خوجی خوب لی دلی ده پیغمبر و توی لی دی چه احمد امت طول جهنم تروان ده امت چه تروان ده جهنم او داو که داو که سوک ده قصه ده اخیره کلی کلی دیه وی که دا پانه دیوی تا سو ما لی دلی پانه که دا پانه دیوی او دا دی چاپ نکڑا رزق دی تنگ شو دا اللہ دا عذاب انتظار کوا او دا قسم خبر اچھا با اللہ سڑیو کتو بسڑی بازی رب را پیرا او بیا بے من ٹکڑا داری که برا چھ تا پرنٹر بے کتو چھو اس دا شیپ پرنٹ که بسگی چھ عذاب را روان دے دا اللہ دم را دا خطرناک خلق دی گورا دی دی پانو دا خرولو دا پر پاخرے که اسر دا لکری دوی کدی نشر نکڑا نو عذاب دا اللہ را روان دے او رزق دی ختم شو او دا او دا او دا عوام غریب آنو خونه دی پو نو چا گوی بو که تو بس رف رفه با پیراغه چی اللہ اس چه تا نجدیس
یعنی د دکان پر رسیدو پر باندې عذاب را نه جره ته داغه به نشر کړو بیا خدای اوس هم ور کړو وی کلستی نشر کړو نو دا به وشي کدی خبره شلو تکړه نو بیا به دومره شي کدی سلو تکړه بچی به الله درکي کدو سو دې کړه مالدار به شي ابو یوس خلکو سم زور وره اوس وی دا شیر شیر کو جی دغه نه بچ نو اوس ضرور وی چې ماته روایت را لېږلې په واتس اپ وی چی پیغمبر دا خبر کړی د چی پینزه خبری پینزه کارونه د پینزو خبرو گرانتی دا پینزه کارونه د پینزو گرانتی دا سوک چی موز کئی دا دا پارا دا رزق گرانتی دا چی اللہ بولا پارا خریزق ورکی سوک چی زکاة ورکی دا دا پارا دا برکت گرانتی دا چی اللہ با دا پمال کی برکت اچھے سوک چی زناکاری نو اللہ با پدبان فقر راولی زنا گرانتی دا فقر دا او دا شان ظلم گرنٹی دا بے امنی او دا خرابتیا دا او دا مور پلار غصہ کول دا گرنٹی دا جہنم دا دا روایت صحیح دیکھنا الجواب دیسی سا حدیث پا دی الفاظ سر پا صحیح سند او پا کمزوری سند منکتنے دے مانو نو پا صحیح سند شو نو پا کمزوری کو دوم رہتے ہوئے چی دا کمی خبری چی ذکر کردی دا دا باز روایتون نا ثابتی دے خود دیسی روایت نیشتی لکه اوس دا خبره چې څوک مونځ کوي الله به د ده په رزق کې برکت اچوي دا واضحه خبره ده مونځ هغه عمل دی او دلته دلایل نه ذکر کوو خبره به ښه اوږده شي د دې دلیل سره الله ستا په ژوند کې برکت راولي چې ژوند کې برکت راشي معنی څه شوه رزق کې برکت راشي ښه دغه شان چې دی ویلي چې زکات سره مال کې برکت راځي شک پکې نشته زکات دا پاکوالی ته وایي یعنی ته چې کله د خپل مال نه زکات ورکړې نو خپل مال دې څه کو هغه دې پاک کو برکتي دې کو په دې باره کې روایت راغلی دی وی زینا سره سړی غریب کیږي نو دا خبره هم صحیح ده څنګه ځکه چې یو سړی دی زینا کې اخته دی یا ظلم کوي وی د ظلم سره دنیا دا نظام ګډوډ کیږي سوک چی ظلم کی و سوک چی زنا کی دے مزی اخلی پا حرام طریقے سرا پا حرام سرا مزی اخلی نو اللہ بولا سزا سور کی اگا مزتی و اخلی دا جون اگا مزتی و اخلی نو چی کل پا انسان غریبی رایشی پا جون کی مزی نہیں خواہ چی کل نظام گڑوڑ شی او بد امنی رایشی نو بیا پا جون کی مزی نہیں مزا نو دا خبر سید چی سوک ظلم کی اللہ دا جون نا اللہ اولا جون گڑ وڈ کی او چی سوک زناکاری اللہ بے غریبی رہو لی یعنی جون والا اللہ گڑ وڈ کی کدی سے وہ ادا بڑے رکھے وی چی مور پلار غسکے جہنم تبزی دا خبرم حدیث سے ثابت ہے دا کچر تا یعنی مور پلار غسکی پا دی سے خبر چی یعنی ددپا کی حق نہیں ہے وگوی پا حق غسشی نو دا مور پلار نافرمانی دا پا لوی گناونو کی دا کبائیرو کی او کبائیرو نا چی توبو و نباسی جہنم تجی کبائیرو نا چی توبو و نباسی جہنم تجی درشان حدیث کی رازی چی رضا الرب فی رضا الوالد و سخط الرب فی سخط الوالد دا اللہ رضا دا پلار پا رضا کی دا او دا اللہ غزب دا پلار پا غزب کی دا دینام دا مسئلہ ثابتی کی خواہ